سلامونه، زه یم ستاسو ورور ستاسو دوست خیال ټیکوالا. ملګرو که چېرې تاسو هم د خپلو یوټیوب ویډیوز دپاره یو آی کیچي او ښایسته ښکلې تمنیل جوړول غواړئ یا د خپل کلاینټ دپاره تمنیل جوړول غواړئ نو دا ویډیو لازمي وګورئ. تاسو ته ښکاري دا څومره تمنیل چې جوړ دي دا موږ د یو موبایل په ذریعه جوړ کړي دي. دا به څنګه جوړو؟ راځئ چې سټارټ واخلو. د ټولو نه مخکې به موږ یو ایپ ډاونلوډ کړو، تمنیل میکر. تاسو ته په سکرین ښکاري د موبایل په سکرین. ما آلریډي ډاونلوډ کړی دی. دا به زه کلیک کړم. دلته به ما ته ډیفرنٹ آپشن راشي. فرست ون دا لیفټ هینډ سایډ ته دا فرست ون دا به زه کلیک کړم، کریټ. دا مونږ کلیک کو. بیا مونږ ته بلاشي آپشن راشي، خو مونږ به راشو تمنیل میکر، تمنیل یوټیوب ته. دغه انسټا دی، دا سایز فار یوټیوب، دا سیکنډ نمبر به منځ کې چې کوم دی میډل کې چې دا به مونږ کلیک کو. دا ما کلیک کو. دلته ما ته ډیفرنٹ آپشن نور راشي. خو زه د ټیکنالوجي تمنیل جوړول غواړم یا بیکګراوند جوړول غواړم، دغه شان د وال بیکګراوند یا ادر بیکګراوند زه خوښولی شم دلته، او دلته نه زه سلیکټ کولی شم. چې زه سی مور باندې کلیک کړم نو ما ته به نور آپشن هم راشي. دا زه سکرول ډاون کوم، ډیفرنٹ بیکګراوند زه دلته نه سلیکټ کولی شم. سپوز زما بریک د وال چې کوم خښته وي بریک وي هغه زه سلیکټ کوم. دا بیکګراوند زه غواړم، ما سلیکټ کو. ما ته رالو په تمنیل میکر چې کوم مین انټرفیس دی، د هغې په انټرفیس باندې ما ته دا بیکګراوند رالو. دا زه دلته نه اوکې کولی هم شم. دا ما اوکې کو. او دا مین ایریا، دلته زه ټیکس ایډ کولی شم. دلته زه فوټو سټیکرز ایمیج لګولی شم. ادرس چې کوم بیکګراوند دی هغه هم دلته اپلای کولی شم. سپوز دلته نه زه د خپل ګیلري نه یو پکچر ایډ کول غواړم. دا ما ګیلري کلیک کړه. زه راځم دلته یو فیمیل فوټو ما دلته نه سلیکټ کړه. دا زه ډریګ کولی شم، موو کولی شم د فنګر په مدد سره. دا زه دلته نه ډریګ کولی شم، موو کولی شم. ما سره ډیفرنٹ فنکشن دي. دا تاسو ته ښکاري 4 بټنز دي دلته. دغه نه موږ ډریګ کولی شو. دا سیکنډ بټن چې کوم دا دلته نه زه میررینګ کولی شم. میررینګ څه ته وایي فردر ډسکس کو. او دغه ځای نه زه روټیټ کولی شم. او دغه ډیلیټ بټن ده. زه دا اوس ډریګ کوم پکچر. اوس په دې پکچر باندې زه څه ټیکسټ غواړم. زه دا بره چې کوم بټن دي دغه ریډ او انډو بټنز دي. دې نه علاوه د لاست ته چې د رایټ هینډ سایډ ته چې دا فرست ون دا ډاونلوډ بټن ده چې کوم، او دغه بټن چې دا دغلته مونږ لاک لګولی شو کوم سکرین، او دغه بیکګراوند دی. دا پکچر دی، دا ښکاري. دا مونږ ډریګ کوو. میررینګ ته ستاسو خیال دی؟ ما چې تاسو ته میررینګ دی ته وایي د دې اړخونه مونږ بدلولی شو. فیس ولا رایټ هینډ سایډ ته، لیفټ هینډ سایډ ته، دا ولا اړخ بدلولی شو. او دغه روټیشن دی. تاسو ته ښکاري. دا مونږ اوس مین وایل دا مونږ روټیټ کوو. او دغه لیفټ هینډ سایډ ته چې کوم ټاپ کې بټن ده دا ډیلیټ بټن ده. زه دا ډیلیټ کوم. دا زه واپس انډو کوم. دغه انډو ریډو بټنز دي. سپوز دې پکچر باندې زه رایټینګ کول غواړم، ټیکس ایډ کول غواړم. زه به راشم دلته ټیکس ته. ټیکس باندې زه لیکم
beauty and nature. اوس دا ټیکس زه چې کوم اړخ ته بوتلل غواړم لکه زه لیفټ هینډ سایډ ته رایټ هینډ سایډ ته یا زه د دې سایز فونټ سایز زه کمول غواړم یا دې ته زه کلرز ورکول غواړم تاسو ته ښکاري دا زه کولی شم دا زه ډریګ کوم ښکاري تاسو ته لیفټ هینډ سایډ ته بالکل ټاپ ته مونږ بوتلو بیا لاندې راوستی شو مونږ چې کوم ځای کې تاسو ته دا پکار وي هلته تاسو دا ایډجسټ کولی شئ ایډ کولی شئ دا ټیکس دا زه ایډجسټ کوم اوس په دې ټیکس باندې زه کلرز دا څومره لاندې چې بټنز ښکاري دا وګورئ دغه بره بټنز دا تاسو ته اوس انډیکیټ کوم دغه بټن چې دا مونږ په دې باندې پکچر اخوا دیخوا یا بره ښکته راوستی شو او دا ټیکس دې نه علاوه دغه د ایډیټ بټن ده دغه دا رایټینګ سټایل فونټ سټایل لکه لیفټ الاینمنٹ رایټ الاینمنٹ او سنټرلایز دغه فونټس دي د کلرز سپیس اوپیسیټي بلر کول غواړو شیډو دا اوس فونټس دي د فونټس موږ سټایل دی نه بدلول شو دا بولډ کولی شو انډرلاین کولی شو دا تاسو ته ښکاري انډرلاین زه کلیک کوم دا انډرلاین شو او دغه اټالیک دی مطلب دا زه ترس کولی شم دا رایټینګ ټول آپشنز په دې کې موجود دا صرف په موبایل یو ایپ دی په هغې کې تاسو ته دا څومره ډفرنټ دا وګورئ زه فونټس د دې چینج کوم فونټس باندې ما کلیک کوم بیکګراؤنډ کې هم بوتلی شم او فرنٹ هم دا راتلی شي ښکاري تاسو ته ډفرنټ فونټ سټایل زه اپلای کولی شم دا اوس کلر زه اپلای کوم کم کلر زما په کار وي کم یو زه غواړم دلته سوټډ وي د پکچر سره خوند کوي اپ په پکچر بیا د اوپیسیټي بلر کول غواړم یا مکمل چې ویزیبل وي د شیډوز راوستل غواړم دې نه علاوه آوټلاین زه کلیک کوم آوټلاین هم زه په دې اپلای کولی شم تاسو ته ښکاري بیکګراؤنډز هم مونږ چینج کولی شو هغه بیکګراؤنډز باندې زه کلیک کوم تاسو ته ډفرنټ بیکګراؤنډز ښکاري بیکګراؤنډز هم مونږ چې کوم قسم بیکګراؤنډ مونږ غواړو هغه مونږ دلته ایډ کولی شو دا وینئ مکمل پروفیشنل ګرافیک ډیزاینر چې څنګه کار کوي څنګه ایډیټینګ کوي سیم هغه څیزونه دوی په دې ایپ کې پټ کړي دي او دا سروسز تاسو په فایور باندې هم خرڅولی شئ تمنیل جوړوي چا دپاره چا د ویډیو دپاره تمنیل تاسو په دې باندې کریټ کولی شئ ډیزاین کولی شئ دا وګورئ د یو موبایل په ذریعه سره که تاسو سره کمپیوټر نه وي نو هم تاسو یې نه اپس اینډ ډاون ډریګ کولی شئ ډفرنټ آپشن دي په دې کې فنکشن ډېر دي پکې ټولز دي پکې دا تاسو ون بای ون ایکسپلور کولی شئ خپله اوس زه رالم دلته زه یو سټیکر سرچ کوم او هغه زه دلته ایډ کوم دې جینۍ ته فرنټ کې مخامخ سپوز زما دغه آیس کریم دا زه سلیکټ کوم دې ځای نه دا سټیکر دا زه دلته ډریګ کولی شم موو کولی شم سمال او لارج سایز ته هم دا زه لیفټ هینډ سایډ ته رایټ هینډ سایډ چې کوم ځای کې زه پټ کول غواړم هلته زه دا پټ کولی شم دا وګورئ یو فنګر په مدد سره موږ دومره ټول کار کوو اوس دلته زه یو بل پکچر ایډ کول غواړم ګیلري ته لاړم ایډ ګیلري دلته نه زه د ټایپینګ یو پکچر راغواړم زه لیفټ هینډ سایډ ته رایټ هینډ سایډ ته په دې باندې زه میررینګ اپلای کوم دا لاس د ګس سایډ ته بوتل غواړم هم لیدم دا زه دلته
ایڈجسټ کولی شم سمال لارج هر څنګه غواړم دا زه دلته پټ کولی شم د دې سایز خو اوس دغه افیکټس دي دا وګورئ د دې بیک ګراوند افیکټس مونږ چینج کولی شو مکمل چینج شي د دې بیک ګراوند دا وګورئ چې کوم قسم افیکټس تاسو غواړئ هغه دلته اپلای کولی شئ as per your requirement تاسو څنګه بیک ګراوند غواړئ هغه تاسو دلته اپلای کولی شئ اوس دا زه ډاونلوډ کوم دا ادر افیکټس دي دغه بیک ګراوندز کو زه اوس یو بل بیک ګراوند دلته ایډ کوم نو دغه شته بیک ګراوند به دې نه ختم شي یو بل بیک ګراوند په دې کې زه ایډ کولی شم دغه سپوز دا اورنج کلر بیک ګراوند زه بیک کې لګوم دا ما ولګو دا زه د ډاونلوډ بټن بره چې کوم ډاونلوډ بټن ده په هغې باندې دا زه ډاونلوډ کولی شم دا خپل پروجیکټ دا وګورئ بیک ګراوند ته دا وینئ بیک ګراوند مکمل چینج شو اوس ان کیس که زه دا سیو کوم یا ډاونلوډ کوم خپل پروجیکټ نو ما تاسو ته بره ټاپ کې چې کومه رایټ هینډ سایډ ته بټن ښولې وه چې هغه مونږ کلیک کړو دا مونږ سره ډاونلوډ شي دا زه ډاونلوډ کوم په دې زه لاک هم لګولی شم دغلته چې کوم ایډیټینګ ما کړی دي دا وګورئ دا انلاک دي نو دا چې زه لاک کوم نو دا ایډیټینګ به څوک میټولی نه شي دا ټول ما لاک کړل دا زه ډاونلوډ کوم د مزید ویډیوز دپاره زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ تھینکس فار واچینګ